ښایسته او شینکي لغمان ته راغلی یم. بزغلی شي په بزغلی خدمت کې لږ له پاشي کې لږ له قراق را د غټېږي چې غټ شو 10 افغانۍ دومره غټ ګل. یو من ټینډۍ اوس را روانې دي هغه په 600 روپۍ دي د موږ د وطن مال چې وځي هغه بیا څوک په 100 په 10 روپۍ هم نه اخلي. دا کم ترچاګۍ دي بغلو سره راوتې دي نه وځي ډول خرابېږي. باړه به خورو د وطن شی ده کنه تا هم دې ته ایښي وه چې دا پنیر نه پسې باندې دا تازه دي تازه د پاکستان په ضد یې خورو. او د هیواد 4 ولایتونو ته د دغو پټیو نه سبزیجات وړل کېږي. نو موږ چې کابل د دغه ګلپیان ویسو هلته چې چاته نارې او چې راشه دا ګلپي واخله نه اخلي لږ. سلامونه درنو هیوادوالو، که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ. زه مهراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې. سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر درنو ملګرو. ښایسته او شینکي لغمان ته راغلی یم. دغه کوم سړک چې تاسې ګورئ دا د ننګرهار او لغمان هغه سړک دی چې زموږ هیوادوال پرې رفت و آمد کوي. او دا شاته پټي درته ښکاري که نه ښکاري؟ که ښکاري درته دا هغه پټي دي چې په دغه پټیو کې حاصلات کېږي او د هیواد 4 ولایتونو ته د دغو پټیو نه سبزیجات وړل کېږي. تاسې به د لغمان ګلپیان ډېر نوم اورېدلی وي، تاسې به د لغمان د بادرنګو ډېر نوم اورېدلی وي، تاسې به د لغمان د پیازو ډېر نوم اورېدلی وي، تاسې به د لغمان د ګندنې ډېر نوم اورېدلی وي. هغه دغه زرخیزه ځمکه ده چې دا هر څه په دغه ارده سینه کې کېږي. درنو ملګرو نن راغلي یو لغمان ته، او لغمان کې چې دم ګړی د کوم څه موسم دی یا فصل رسېدلی د هغو په اړوند غواړو چې تاسو ته معلومات درکړو او خبرې اترې وکړو. یو ځای کې ودرېدلو ډېر جالبه ځای دی عزیزه، ته راځه چکر یې ووهو ګپ شپ هم لګو. یو ځای کې ودرېدلو ګندانه ده. ګندانه خو تاسې پېژنئ بولاني کې ډېر ښه کېږي او خلک یې همداسې سلاد سره هم خوري او همداسې خوړل کېږي، ډېر خوندور وي. دا ګندانه ده او دا بیا د لغمان ګندنه ده. دغه ځوان سره خبرې اترې کوو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ځوانه سلام ستړی مه شې، په خیر په خیر ورته ډېره مننه. نوم مبارک دی؟ نوم مې حسیب الله سنتیا ده. حسیب الله تخلص سنتیا. سنتیا څه معنی؟ سنتیا یعنی یو نیشه ده، یو رقم وی نو چې نشه ده بیا دا تخلص دې څنګه یې ځان ته؟ شوق ده. شوق دی. ښه چاته نه دي ویلي چې دا نوم ښه دی نه دی دا تخلص نه هر چاته یې وایم هم نه ده تخلص. ځکه ویلې اوس تاسو میډیا والا ستئ. ښه میډیا والا ته ویې نور چاته نه وی. خو میډیا والا ته چې ویلې خو ټوله دنیا دې خبره کړه. پرې چې خبر شي که نه خبر شي که نه. څنګه دی کار روزګار هم څنګه ښه ده شکر الحمدلله. ستړی خو ډېر نه کړلی؟ نه ښه وي. دلته اوس څه شی کوې؟ ما ته خو هېڅ شی هم نه ښکاري. دلته دا ګندنه مو وهلې ده، اوس یې پاکول لګیا وي. څنګه دې کې څه شی کوئ تاسې؟ دا زیړی چې کوم ده تېش کوو هغه سکونه؟ بلکل ښه سکونه هغه کوئ. څو ځوانان دلته لګیا دي؟ دلته تقریبا یو 20 نفره یو. 20 نفره. او مشر مو څوک دی؟ مشر نه موټر بارې مشر هلته موټر ښه موټر کې دی. او ګېډۍ څنګه ده؟ ګېډۍ اوس ژمي کې بیا قیمته یو اوړي کې بیا ارزانه وي. اوس تقریبا 10-15 روپۍ ده ګېډۍ. 15 افغانۍ دا یوه ګېډۍ؟ 15 افغانۍ ها. یوه ګېډۍ؟ یوه ګېډۍ ها. ښه او دا څومره وزن لري؟ 1 کیلو به لري؟ کیلو نه کمه ده. نیمه کیلو راځي. پوهېږې دې نه څه جوړېږي؟ دنه بولانیم جوړېږي او همداسې هم پخېږي. نورو شیانو کې مستخام ترکاري کې هم ډوډۍ کې ورنه استفاده کېږي. الوګانو سره پخېږي؟ الوګانو سره هم پخېږي او کچالانو سره؟ هر چیز سره پخېږي. ښه بیا خو تکړه یم ښه؟ تکړه یې پوهېږي انشاءالله. او تا ویل چې سلاد سره هم خوړل کېږي؟ بلکل سلاد سره هم خوړل کېږي. هغه څنګه کېږي؟ خو په همداسې چې پاکه ډوډۍ سره کېږي بس خوړل کېږي، ترکاري ده که نه. ښه ډېر ښه دی. او ته خو نن ستړی نه یې ډېر؟ نه یار انشاءالله ستړی نه یم. ښه موږ همدا کار ده. موږ خو چې پټي کې کله کار کولو که نه داسې کار و چې موږ پټي کې هم کار کولو. کله چې هم زړه تنګ شو یو دم هم یا قربان چغه کړله. دلته کله کوئ که نه؟ دلته هم بعض ځوانان شته ټپې کوي. کوم یې کوي؟ طارق شعر ورته نه وایې ته؟ څه راته وویله ولاړه ستئ سنتیا تخلص نو هسې څوک دي په ځان باندې چې زده نه ده؟ یاره زه به چې کوم یو درته ووایم یو شی راته ووایه مقصد ځان یو ټپه به درته وکړم. مهرباني وایي چې جانان دې په طرف نه وي تیزابه او د رقیب سره لانجې کول فضول دي. فضول دي؟ فضول دي. او کوم وخت کې لانجه کول صحیح کار دی؟ کوم وخت کې چې مغزه نو راوړ شو دا صحیح کار دی؟ صحیح نه ده خو خاصېدن نه دی. نه جنجال ګوره هېڅ وخت کې مخه نه دی. صحیح دی. ډېره مننه کور دې ودان ځوانه. خوشحاله اوسې. الله دې سلامت لره. اجازه ده ځوانه ته راکړه یو ګېډۍ زه پاکه کړم. څنګه یې پاکې ته ما ته لږ طریقه وښیه. اول نوم دې څه شی دی؟ نوم مې پوپل.
پوپل دی پوپل خو یو قوم هم دی په کندهار کې فکر کوم کنه پښتانه دي دا څنګه کې ما ته لږ طریقه راوښیه دا دغسې ده ته خو دې نه روغ روغتونه لرې کې کنه خو روغ هغه دا دې ولې لرې که دا کم تر چاګۍ دی بغلو سره راوتې چې نه وځي ډول خرابېږي ښه ډول یې خرابېږي او دا بیا مزه دې د قوارې راوځي ښه بیا دا چې کوم هم وار ته ولو دوی باندې شی کوئ دا بیا دا هلکان وړي ګډیان او هغه لري مال لري دغه دپاره یې وړي مالوت یې وړي موږ ته نه رسېږي ته ګیډیانو غم وړی موږ ته ولې نه راکې څنګه دې خوښه ده یو دوه ګیډې به نه زه ویسم صحیح ده که نه پیسې به څوک ورکړي ها پیسې پیسې به مونږ ورکړو ورته خپل ځان نه پیسې ته ورکړي ولې تا نه راکړي مونږ یې ورکړو ټوله د له سره جار ده ښه ډېره مننه ستړی خو به نه نه ولا چې کار کوي کار وخت یې خامخا ستومانه کېږي سړی تا اوس څنګه خبره ده وای نه ولا اول قسم وکړو چې نه یعنې ستړی نه یم بیا وایي چې او سړی ستړی اوس کېږي خو نه په یوه خبره کې دوه خبرې ستومانه کېږي نه خو چې دا وهو دغه وخت کې دا دوه په خوب سر باندې سبقونه چې دا شو 12 بجو پورې ناستې دوه وخت ستړی کېږي سړی ستړی کېږي که هو نه ښه ډېره مننه او ګاډي څه وخت باروئ ګاډی دا اوس شروع ده بارېږي او دا چېرته وړل کېږي کابل ته کابل ته وړي هو او څوک ورسره ځي ستاسې جملې نه دا خپل مالک لري هغه بابا یې مالک دی د هغه زوی ده خو هغه اوس همالته په کابل کې ده دې دا ته موټر وړي. بارېږي ورته همالته وړي او دې دا خپله کرلي که نه خپلې اخیستې دي نه دی اخیستی اخیستې دي او ښه نو صحیح ده ډېره زیاته مننه ځوانه خیر الله دې ژوندی لره کور ودان خوشحاله اوسي دا سره ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه برنامه ګورئ راځئ د لغمان نورو ساحو ته ورځو او نور سبزیجات هم در باندې ګورو راځئ ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره یاستئ او دا برنامه ګورئ زه هر وخت یوه خبره کوم که غواړئ چې هیواد مو د سیالانو سیال شي دوه لارې دي یو به تعلیم کوو بل به خپلو حاصلاتو او خپلو تولیداتو ته لومړیتوب ورکوو دغه ګلپیان چې تاسې ګورئ دا د لغمان ګلپیان دي دغه د زر ته یو ګل راخله مه راځه زه خیر دی زه بیا درولم دغه ګل وګورئ شاید چې دا ګل اوس دا په څو به اوس دا داسې ونیسه چې په 10 روپۍ 10 افغانۍ دومره غټ ګل خو بیا هم زمونږ هیوادوالې نه اخلي آخر به زمونږ د تجارانو څه کېږي او د هغو دهقانانو چې شپه او ورځې په دغه پټي کې ژمی تېر کړی دی باران به پرې ورېده او لمر به پرې و دلته به دیو خشاوه کوله او نن یو ګلپی چې بسته ګلپی تقریبا 15 کیلو پورې په 10 افغانۍ خرڅېږي او هغه هم بیا موږ نه اخلو دغه ورور سره غږېږو سلام سلام شه وروره ښې جوړې زه د ولسوالۍ د کرغیر نوم مې رفیع الله ده زه دا د ګلپیانو تجارت کوم نو موږ چې کابل ته دغه ګلپیان ویسو هلته چې چاته نارې او چې راشه دا ګلپي واخله نه اخلي لږ چې هغه موټر کې ویني چې لږ خرابه مي دا درته وایي لرې که د ایران مال د پاکستان مال څو کاله مخکې راته اوس د ایران مال راځي بانجانې دي خلطه کې یو من رومې په همداسې ونیسه چې یو من یا 9 کیلو دي هغه په 400 په 350 اوس دي یو من ټینډۍ اوس را روانې دي هغه په 600 روپۍ دي د موږ د وطن مال چې وځي هغه بیا څوک په 100 په 10 روپۍ هم نه اخلي د دغه ځای نه چې پاکټ کې پاکټ کرام بیرته نه پوره کوي موږ ته نو موږ دا وایو چې الله پاک دې دا د موږ وطن ښه کړي چې موږ د خپل زراعت ته هغې مخه وکړي توجه وکړي چې دا د موږ مال ته خو هم داسې یو نظر سړی وکړي خو ډېر په درانده سپکه موږ ته دې ګلپي ته ګوري چې په منډي کې ولاړي چې کراچۍ ته یې ورچو الله که هغه معاینات لاتباتپاره چې معاینه کوي په هغه رقم یې د موږ ګلپی بیرته خلک اخلي او د ایران او د پاکستان شی به چې همسې بند څوک یې خبر هم نه کوي چې دا بولي پرې راشي چې دغه رومي 100 پچې ږدي په 100 روپۍ یا په 300 هغه اخلي د ما د تا د وطن مال څوک یې نه خوښوي ته په علت یې پوهېږي ولې داسې کار کېږي ځکه زموږ د هېواد هر هغه څه چې زموږ د هېواد په خاوره باندې شوي وي هغه د ذایقې نه د خوند نه یو په سوچنده ښیي بیا هم ته دا لري چې د ایران او د نورو ځایونو هغه سبزیجات ډېر خرڅېږي او نسبت
د لغمان او یا زموږ د هیواد سبزیجاتو ته په علت یې پوهېږي ولې خو هغه علت دا ده چې موږ نه سټورونه لرو نه ښه لرو نه بد لرو هغه یې شنه رومیان هم کوش کې هلته یې سټور کې واچوئ لږ ذره یې منظمه کړي موټر یې یخچالي دي را روان دي دې وطن ته نو ته اوس وګوره په دې مازدیګر مر پرېواته ده موږ دا وایو چې سبا ته لږ په وخت لاړ شو لار هم ده یخه چې دلته موږ ورسو بیا د موږ هغه ورته وایي چې دا دغه شی نه ده دغه رقم چې بیا څه وایي ای جال است ای خراب است دا نو اول ته ما په بله ورځ ورته ویلې مالې ګوره د ایران مال او د پاکستان مال چې راته چا جال مال نه ویلي هغه اخلو همدغه ګلپی اوس وینې دا هلته څوک په 10 روپۍ نه اخلي چې ډېر زور وایي دا په 6 روپۍ موږ هغه بیرته اکرام موږ ته نه پوره کوي کرام نه پوره نه کوي کنه اوس خو د پاکستان او دغه د ایران او د نورو ملکونو نومونه چې دی واغسل دا خو فکر کوم چې اوس د پاکستان لاره مکمل تړل شوې ده هېڅ شی هم نه راځي نه کنه راځي خو داسې ده چې موږ مل خلک دي لږ ژوبل او غریبانان دي نو دا به نو چې په 10 په 10 اخلي نو مخکې شالغم و په 10 روپۍ سږکال یې شالغم هم 100 ته ورسېدل او زردک هم چې وې 100 ته ورسې اوس چې دي نو داسې یې ونیسه چې په 10 روپۍ په 50 روپۍ 40 روپۍ بیا ګلپی نو څه کوي ګلپی خو ښه شی دی که نه ولې خو ګلپي ښه بس نه دی خیر دونه څوک نه خوري نو په دې باندې نو خو زه خپله د ګلپي شوقي یم زما خوښېږي دا شی یعنې مرض دپاره هم ښه ده او د خېټې دغه دپاره هم ښه ده خو نور داسې ده چې دا په یو 100 روپۍ خرڅېدلی ولې خاندي نو بس د موږ وطن به هم لږ ښه دیکانان به هم هغه مخکې روان وو خو موږ او تاسو نو بس څه بوایي الله دې په موږ غیبي الله رحم دې وکړي. ورحمېږي دا ستا یو غږ چې تا وکړ چې زموږ په هیوادوالو باندې چې راځي د خپل هیواد دغه حاصلات د خپل ژوند په روزمره چارو کې استعمال کړو ځکه دا زموږ او ستاسې لپاره کرل شوي دي دغه دهقان دی که تجار دی که بل څوک دی ورځ او شپه په ځان سخته تېروي فقط د دې لپاره چې خپلو هیوادوالو ته دغسې سبزیجات برابر کړي برابر کړي بالکل نو له دې تازه له دې خوندورو له دې ذایقهداره پورته زه فکر نه کوم که د بل هیواد راورسېږي ځکه هغوی په 10 ورځو کې دې ته شی نشي رارسولی 10 ورځې مال په لار کې خرابېږي هو هغه داسې تازه نه وي دا بیخي تازه دي د ورور خبره هم تاسې اورېدلې وي چې تازه شی او بیا سبزیجات حتما صحت ته فایده لري خو زموږ او تاسو د وطن نه د په نوم د مشرقي باندې یعنې ترکارۍ کې ډېر مخکې ده او بالخصوص لغمان او بیا لغمان ګوره هر فصل چې وغواړې په ژمي په اوړي کې دا فصل ورسېږي کابل ښار ته مزار د دینزین ته روسیې پورې هم روان دي دا مال ته چینه پورې هم روان دي ته یو ملکه پورې هم روان خو موږ دا وایو چې لږ زراعت هم کوشش وکړي او خپلو هیوادوالو زموږ دا غږ دی چې راځئ د نورو هیوادونو تولید څخه ځان وساتئ د نورو هیوادونو دغه حاصلاتو نه ځان وساتئ د خپل ګل هیواد د افغانستان دا تازه سبزیجات واخلئ او ویې خورئ مه خوشحالېږي چې د ایران هغه ډبي کې چې کوم څه راځي 3 میاشتې 4 میاشتې په دې لاره کې هغه تېرې خوند شوي مزه هم نه لري هغه چې خورې ته به هېڅ شی لکه هغه ګل د په مخ د دې ځای وطن بادرنګ دي چې ویې خورې هم خېټې ته هر شي ته دغه چې خورې نو بس مزه یې نشته د پیکا میکا او صحت ته هم زلل کې هغه خود په سټور کې ایښي راوړي دلته په ما ته یې خرڅ کړي هله وایي دا د معدې تکلیف شو دا شی شو نقص رسوي بالکل ډېره زیاته مننه تاسو نه مننه خو موږ سره به دلته پاتې شي د شپې چې خو سکون هغه د چای میخی دی له تا ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسې الله دې آباد او سلامت لره بس مننه نو موږ به لږ مخکې ورشو درنو ملګرو تاسې راځئ څه شو د هغه څه شو چاړه څه شو چاړه راکئ که نه زه پکې لالوی شوم که نه کومه دانه تر راوړه څنګه لالوی نه شم دا راکړه دا چاړه څنګه نه شم کوی خو 10 روپۍ در کومه تاوان یې در کوم ښه داسې وامه ولې کوم ځای مې و داسې ورته وګوره دا وګوره زه ګوره ډېر کاریګر سړی ما چې ستاسې را باندې هغه نه کېږي تو دا بل درته وایم ته راوړه دا بل چې مې صحیح دی ګوره ورته ښه څه شوې ګلپي نور ګلپي څنګه پاکول کېږي همداسې نه یو 15 ورځې چې مې ټرېننګ دلته واخیستو انشاءالله چې نور هم تکړه کېږم ښه ته به ما د 100 روپۍ میاشت راکړې چې در سره کار وکړم والا دغه خلکو ته دغلته هغه سړی د قطار وي هغه ته ورکوو یو 300 دغه هلکانو ته ورکوو ته 300 اخلي یو ته 200 ورکړې ما ته 100 راکړې د چاړو واخله نو تم که موږ سره کار وکړې خو همدغه شی ده نو ښه 200 راکړې
او ډوډۍ به څوک راکړي ډوډۍ به زه درکوم د غرمې ډوډۍ او د سبایي چای بیا خو د ګلپیانو کې ښه ګټه کړې ده ښه بس نو څه کې د الله نه به بس مونږ ته مقرره وي که تاوان کوو که ګټه کوو دا ګلپی استاد په څو پرېوتی دی دا ګلپی دلته ما ته پرېوتی ده په 10 روپۍ نو تی په څو خرڅې دا ملته یا 15 شي یا 10 شي یا 12 شي خو دا بازار ده بس خرڅ له ګلپي راکړه چې ویې خورم که نه ګلپی چې تر یو وړوکي غوندې راکړې ته دا دی دلته راشه تر راشه سړیه په وطن کې هر شی پاک دی چاړه باندې راشه دا څومره کلک دی دا نه غوڅ مې کو صحیح دی خورې ته باړه به یې خورو د وطن شی ده که نه تا هم همدې ته ایښي وه چې دا پنیر پنیر نه پسې باندې دا تازه دي تازه د پاکستان په ضد یې خورو په خدای عزیزه دومره خوند کوي ښه قسم دی چې ډېر خوندور شی دی که نه درنو ملګرو تاسې راځئ تا ته خو زه بیا راغلم که نه اوس ما ته دا چل یادې که نه یادې چل دا رقم څه رقم دی ته ووایه صحیح ده څومره وخت کېږي چې دلته کار کې دا درې داسې وګڼه 2 میاشتې کېږي 2 میاشتې هو دا څومره وخت به دې کار نور یاره ډېر به یې او 15 ورځې به نورې 15 ورځې هو نور ګلپیان ختمېږي او نور ختمېږي بادرنګ چې راغی بیا بادرنګ کې څه کار نه هیڅ کار یې ولې نه اکی چې کوي هم بادرنګ وکړي بادرنګ کوو چې که توریان وي توریان وي که کرار بالا چې وخی بس کوو او دلته چیا ډېر پیدا کېږي دلته کچالو کچالو ګندنه کومه ده دا راته مخکې د ګندنه ده دا ګندنه ده او ما لکه غنم دي دا غنم نه دي ښه او غنمو موسم همداسې وي. اوس بیلې جوړې شوي دي هغه د غنم زیات کی که نه او دولت بیلې جوړې کړي د غنمو لپاره ښه او. ډېره زیاته مننه ځوانه ژوندی خوشحاله اوسه، اوسه، الله دې الله دې سلامت لره درنو ملګرو تاسې راځئ زه هغه ګندنه در باندې ګورم ګندنې شرط به تاسې لیدلی ما فکر کو چې دا هغه ده غنم دي خو غنم نه دي دا ګندنه ده هغه ګندنه چې مخکې ورور پرې خبرې مو کړلې هلته چې موټر بارېده هغه دغسې کړۍ کړۍ ورنه جوړې کړي نو بیا ځوانان راځي او دغه شکوي بیا یې لیږي کابل ته او کابل کې بیا هیوادوالو ته عرضه کېږي درنو ملګرو له تاسې زښته زیاته مننه چې راسره وئ او دغه برنامه ګورئ د لغمان نور ښایستونه هم در باندې ګورم راځئ راسره پاتې شئ مخکې ورځو عزیزه لیدونکو بیا هم ستړي مه شئ په خیر راغلی لا هم په لغمان کې یو او دا کم پاکټ زما په لاس کې ګورئ دې ته کرم هم ویل کېږي او د دې تر څنګ ځینې افغانان یې بیا بند ګوپیم بولي او مختلف شیانو کې استعمالیږي دا موږ یې سلاد کې هم استعمالو کوم یاد شي هغه برګر کې هم اچول کېږي افغاني برګر کې او دې تر څنګ پخېږي هم دا ډېر خوندور شی دی او خوندوره سبزي ده کاکا سره خبرې اترې کوو السلام علیکم کاکا څنګه وعلیکم بخیر او خوش ساتل بخیر راغلی یاستئ ډېره زیاته مننه نوم مبارک دی صاحب زما نوم سیف الرحمن دی سیف الرحمن د کوم ځای همدې خلټي کې کلی اوسېدونکی یم خلټک یعنې دا خو لغمان دی که نه لغمان د قرغوی ولسوالۍ د خلټي کې کلی ښه خلټک د کلي درنو ملګرو یوه خبره چې خلټک په هر کلي کې شته دی زموږ په خیوه کې مې یو خلټک شته دی صحیح ده خو دا بر خلټک باندې یا ترام دې کلی دغه کوز خلټک وایي ښه ښه او د خلټک په معنا پوهېږي چې شته وایي ولا نو نه خاص ما ته هغه معلومات شو خیریت نو سابق نه سنګوري یې خیر نوم ور باندې ایسه په خیر علي ایسه خاص دی خیرت دی خوشحاله اوسه ایسه دا کرم دی که نه زه غلط کرم یو سره کرم دی ښه من په څو دی نن سبا دا نن نو 15 اویا دا خرڅېږي او شنه کرم چې دی هغه په کابل کې 15 شپېته خرڅېږي هغه دلته 500 اخلي 15 دلته اخلي 15 اخلي یو من یو من او یو من کې څو دانې راځي اسې نو کاغه واړی او اتر دی او کاغه ډینو سالور 15 ښه او یا شپږ دین زیات نه دا راځي خپل کرلی اوسه کال دا او کړم نه پټی دې کمل ته دي
پټي وړاندې او هغه دغه پلاستیک لاندې هلته هم دي ها هغه د جریبه هغه ده ها او نو سلام دي کرم کنه خرڅ کړه که اوس هم سره پراته دي یاره تاسو یو شپږ سوه پاکټه مې خرڅ کړي 600 پاکټ دې خرڅ کړي دي یو سل پاکټه دي مې خرڅ کړي یو 500 پاکټه د شنو نه ها دا راته چې څه کال د دیو بازار څنګه و خو ګټه کوله خده باندې پروسه کنه خده او حاصلات څنګه دي حاصلات خده نو چې خدای برابر کې سلوي غزره 500 جریب دي چې قیمتي سکارینه یو لګر په جریب خرڅو یو لګم خرڅ او اوس بیرته لګ هغه شو راو ورځي ها او ته په یو جریب باندې 100 روپے مصرف کې یارانو راځي لاس 15000 په جریب باندې مصرف راځي د اجاره نه علاوه او مصرف راځي اجاره نه علاوه او اجاره هم لاس 15000 روپے هغه حساب کې 10000 شو 10000 روپے راځي او 15000 چې خاص کې بیا 10000 ګټر ده 10000 روپے دا بس تا کال 10000 ده ناس 10000 روپے آفر یو او تاسو جریب کړلی وسه کال ما درې جریبونه شه تقریبا 3 جریب کړلی و یوازې کاکا کنور څوک مسشته نه ده زمن مې را سره دی په څه نشه زامن دې سره دي او زامن دې اوس چیرته وو زمن به دلته اوس لاړ ولا دا یو دنه اوس لاړ دي ځنه لاړ ها څه کار روزګار خو بل کوي کنه یار نه یو خو کې د پونتون کې د جلال آباد کې ماشاءالله او بل چې زم درځم زم کې کار کینو تا خپل تعلیم کړی کاکا او زه خپل د معلم ما معلمي او خو استاد محترم نو ډیر ښه کار دی دا کړی چې اولادونه دي تر پوهنتون رسولي ان دي شاء الله یو پونتون دغه من فراغت او خلاص وکنه صرف خپل دغه لپاره لاړه اسناد لپاره ډیپلوم لپاره نه لاړه ډیر مننه د دې په هغه باندې را سره وغږیږي چې دا کرل کیږي څنګه او څومره وخت رسیږي دا خو د دغه پاکوټي تخمونه دي راځي د پاکستان مخکې راته کنه خو هغه تخم اخلي واچې بزغلی چې او کې ځای ورته جوړی کنه بزغلی چې په بزغلی خدمت کې لګ له پاشي کې لګ له قرا قرا د غټي کې چې غټ شو هغه بیا اخلي هغه ځنه پټه ورته آماده کوي کنچري ورته باسي دالته بیا نه علي ها هغه نیال بیا څو وخت تیریږي غیا کې غیا به چې کې رم به کوي ګوډوي موږ تاسو کله رمبي باندې نو بیا ورپسې سره چې قرا قرار همدغه هغه باندې وبکول سره چول زه چې ترسو د آماده شغه ته ورسیږي د اندازې ته ورسیږي وغواړي یو ځنه بل ځکه به کرل کیږي دا وشتل کیږي او وشتل کیږي لکه درومیانو ته هغه درومیانو بزغلیا چول کیږي خدا بزغلیا چول کیږي او څومره وخت دا رسیږي یو میاشت دوه میاشتې درې میاشتې یارانو سه یو نیم میاشت یو میاشت خسه یمه کیږي صحیح یمه کیږي او خامه کیږي او مصرف به پکې مصرف خود بکنو دا غیر سخت ده چې اچ ولا وخت هوا ګرمي کنه نو دی هغه حفاظت په دې سخت چې مر ګرمي دې باندې مجبور یو نری شی وکړه اواره یا غیا و پیا شي چې دغه نه بچي ا تیز مر نه بچي چې لګ لګ وګد شو کنه به پریدنو پروا نه کوي پروا نه کوي نه خطر او یوازې ته دغه بن ګل پیان کوي کنه نور شاید مل د کړلې دي مو خدا ساه کې دا وراره مې دا ګلپیم کړلې خدا ګل پی دا موسم د ګلپیانو ده او دا شنه کرم دي او سره کرم دي نو بیا پس لدی نو وسال د مارو مون کړل پلاستیکو لاندې دي مارو دي ها مارو دي او لدین ورسره بادرنګ کیږي بیا بادرنګ هم دې سره یو کړل کی خلک شروع کړي دا او دې پلاستیک لاندې لاندې دی یو میاش یو نیمه کې برسیږي ان شاء الله چې ان شاء الله د حمله پر ځان باسي بادرنګ پر ځان باسي خا ډیر مننه کاکا ګوله ډیر زنده خبره ته مې سره وکړه تاسو ډیر مننه دي صبر ځان په تکلیف کړی راغلی اسي خیر او برکت وګورئ چې موږ د قانون دغه احوال نه خبرېږي او الله دې ونه خلکو ته کور دی ودان ژوندۍ خوشاله اوسې الله دې عزت لره یو چې بدل کو دي الله دې ژوندۍ لره کاکا ژوندۍ اوسې کور ودان ډیر زیاته مننه ترنو ملګرو دا وګورئ ښه بسته خلطه کرم او په 100 افغانۍ او 1 افغانۍ ډیر ارزانه دي همدغه کرم په نورو ځایونو کې کتا سیاخله په خارج ملکونو کې شاید چې په 1 روپۍ یا 2 ډالر په $1 یا $2 باندې فی کیلو واخلي $2 کې فی کیلو حساب کې بیا 1 کیلو ته حساب کې $16 شو $16 بیا افغانۍ ته کنورټ کړي نو تقریبا چې خی زره نه پورته پیسې شي کنه نو هدف مې دا دی چې راځي زموږ په هیواد کې هر څه شته دی او خدای پاک داسې یو زرخیزه ځمکه را کړې ده چې هر څه پکې وکړي نو ښه پر ایمان درته درکوي تاسې دا ګلان وګورئ او د دې دغه ښایست وګورئ د دې دغه فصل وګورئ ډیر خوندور دی ډیر جذاب دی او د دې د ذایقه به هم دغسې خوندوره وي او دا د دې پټي دي که نه همدې پټي دي دا دې پټي دي همدې پټي کوم ځای والي هغه ځای والي لګه دي تازه وهلي تازه وهلي دي او دا چا دي دا یې موږ دورار دا ټول ښه دوراره دي ښه ډیر ښه دی کور ودان الله تعالی دې نور هم همت ورکړي چې دغسې بزغلي وکړي وطن ته کار وکړي خدمت وکړي دغه د ځمکې د سینې نه رنګارنګ فصلونه راپورته کړي کور مودان چې الله تعالی دې باعزت لره
ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ د سبزیجاتو دغه خپرونه چې ستاسې لپاره موږ په لغمان ولایت کې برابره کړې وه تر وروستیو شیبو ننداره کړل او د دغو ساحو نه او د دغه جنتي منظر نه تاسې خوند واغسته زه مهراب ګل مخلص او همدارنګه عزیز ارمان ستاسې له درانه حضوره رخصتیږو تر هغه چې یو ځل بیا له یوې نوې خپرونې سره ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږو تاسې په لایزال څښتن ته لاس سپارم خو مخکې له هغه یو پیغام لرم هغه دا دی چې راځئ که غواړئ چې خپل هیواد مو په خپلو خپو ودرېږي دوه لارې دي دوه یو به خپلو حاصلاتو ته لومړیتوب ورکوو خپلو تولیداتو به لومړیتوب ورکوو بل به د تعلیم لاره غوره کوو ځان ته دا دوه هغه لارې دي چې موږ او تاسې کولی شو چې له دغه طریقه خپل هیواد تر نورو سیال کړو ډېره مننه چې راسره راستئ او دغه برنامه مو وکتله تر بیا ښې چارې د الله په امان سلامونه درنو هیوادوالو که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ زه مهراب ګل مخلص ستاسې په خدمت کې